بای دا سیدر کم انکران دی شپایی که زمان کسان خوخی و پایی که یه اوزیر بایی رازیه شپایی زو دا اگه عرضی که سیبت کم دا انکره زو عرضی که تاریخ کم زمان دا زر پرست نی خوخت اگری تون نا ورشی نی دا ټول څومره خلک رحمان الرحیم شروع پنوم د هغه لوی ذات چې د ټول جهان بادشاہ دی د خو یاسر روډ درباب هغه تنگ چې کم دی یی کې بلا خوان دی او د هغه سر سره زمو استاد محترم ملک اسماعیل صاحب زما سر تر څنګ ناست دی د شان د سوشل میډیا د لاري ډیر ستوري چې کم دی زمو تر څنګ ناست دی یو بندار جوړ دی یو کلا جوړ دا د مردان پسیمه باندې وختل میرا چې تاسو پښتنو سره هم د پښتنو دا کلی روایات ملمستیا او پښتونولي دا د تاسو سره شیر کړم جی ما سره ډیر محترمین ناست دي ډیر ملګري ناست دي لومړي شروعات د ډیر محترم خپل استاد ملک اسماعیل صاحب دا وینا شروعات کوم چې د بندر حوالی سراغي سیاسو خبرې ستاسو وړاندې کی جی سر ټول ناول دویم چې کرامت دا ټول ملګري راغوښتي دي او دا چې کوم ملګری ناست دي زه یې مته ستا ته د کرامت لالو چې د څومره ملګري نن دلته کښې ناست دي او چا را یوځای کړي دي نو د هغې په شا یو تن دی زما را به چپن ملګري کرامت کرامت به یې د ټولو ملګرو سره خپله کیسه او د هغه ټول ملګري به کښې معرفي کړي زما خو مطلب دو جهان مننه تاسو د ټولو بلکې تاسو ته به ځم چې نن ما سره مسټر مردان کوم چې غټ باډي بلډر زمونږ مردان دو پر کا پڑے آل پاکستان او اب روس تو مونږ انشاء الله غیم راغلی دی جی او ڈاکٹر سے مونږ سر ناس دی سکن سپیشلسٹ او یو ہستی ہزار پھول تو ان شاء الله نو زو کو ټول تا بلکی ټول ریان او د پی خبر نا چار سدینا او زمونږ خو غرور په تر راغلی دی نشان بھائی نو څومره شکریہ ستاسو ادا کوم را چې تاسو ما له دومره ټیم قیمتي ټیم ډېر قیمتي ټیم تاسو ما له راکړ نو باقي به پروګرام نه مزې واخلې او ګاډو نه به مزې واخلې او دعاګانې کوي ته دا ګاډو څومره ښایسته ښکلې کېده ستا په دې پر هنر باندې به هم خبره کوي تاسو راکړې نن صرف لکه ملګري ټول نه ورشې دي او دې ټولو ملګرو ته دا یوه خبره کوم ځکه موږ موبایل ته ورته دی دا ټول چې څومره ملګري ناست دي دي دا خلک دي چې ما تاسو ته نه پاکولې ویډیو کوي دې استاد په مخونو باندې خندا راولي ښکلا راولي نو باید چې دا ملګري سپورټ کې پښتانه وي مونږ نور خلک هغوی سره تړون او مرستې ساتلو په کار ده چې ډېر ملګري سپورټ کړو او الله په ټول کامیاب نه دی او یاسر د هم پوره کامیاب نه دی چې شل کاله پس هماغه سړی دا زما نه دي پنځه کاله مشر دی زما هم دا سوز دی رباب مې راوړې او څه به درته ووایي پریکټس دې څنګه روان دی حاجي د پېښور د سیمې یو پېژندلي نوم د زنده باد واینز د لارې چې د سوشل میډیا پلیټفارم باندې خپل فني ویډیو خپل فني کنټینټ چې کوم دی دنیا تک دي اسحان بھائی را سره موجود دي اسحان بھائی مردان سیمې ته راغلی بلا مننه کو او د کرامت بھائی ځای ته راغلی دی ماحول بار کې سویل غواړي دي یاره زه وو سار وخت را لمه او زه نه باندې او په جټی روډ باندې انسان راو رسول کدي ممر داس په نو چې ربا ولا برازیل داس خوګه خوګه مرګري برازیل راځي ته مزه وړل لیکن کا چې دا غرند ماحول صرف کلو کې دلته مردان ترول ماحول جوړ شو لیکن ماحول جوړ شو ډیر زبردست مزه وکړل کوم چې زموږ یوټیوب را ما یوټیوب مرګري دي نشان بھائی شولو داس تاسو شولو یوټیوب مرګري چې کوم دي اسماعیل بھائی کوم چې خبر واټس اپ په لوسه دي نو ډیر زات مزه وکړل ټول ډیر زات شولو دا کوم خاص تر کرامت بھائی چې موږ یې راغون کړو دلته ما خو یې راغون ډیر مننه خوشاله شي د رستم د سیمې زمونږ ډیر تکړه
او یو فنی انسان چې کوم دی شان بھائی ساسو بلامن نه کو سبل غواړي ای دا کوم ماحول چې جوړ شوی دی نو زه وایم چې په پاکستان کې خو خو ځایونه کې خو خو گاڑی شته او خو خو ماحول شته خو دا نن چې کوم ماحول جوړ کړی دی کرامت بھائی او دا کرامت بھائی چې کوم مینه ده نو دا ډېره کم خلک مونږ سره کیا بل داسې خاص میلمانه چې راغلي دی عیسی خان په شان د وزیر بھائی په شان نو بھائی داسې ډېر کم انکران دي چې پایې کې زما کسان خوښ وي او پایې کې یو وزیر بھائی راضی یا چې بھائی زه دغه هر ځای کې صفت کوم د ده انکرې زه هر ځای کې تعریف کوم زما ډېر زیات پستن خوښ دی بل رباب خو زمونږ بھائی شان دی زه چې کوم ځای کښېنم او د رباب ماحول ډېر زیات خوشحاله یم بل اور لګېدلی دی او ګېر چاپېره ملګري راټول شوي دي ډېر ښه ملګري یا فینس پکې راغلي دي او سپیشلي سحان بھائی ډېر زیات مننه چې زمونږ مردان ته راغلي دي ما ځان له یو ښکلا ورکړه یو ډېر زیات زبردست ماحول ډېر زیات مننه ډېره زیاته مننه بس دغه پروګرام به روان وي دوامدار به وي خو د یاسر بھائی د رباب د دغه ټنګ دغه ښکلا چې کوم ده په دې سیمه باندې خورېږي نو باید چې مونږ د دې نه خوندونه مزې واخلو یاسر بھائی ته گزارش دی چې هغې څه ښه شاندونه سره شریک کړي.